جاپان د امریکای نه وروسته دوهم هیواد دی چې په افغانستان کې تر ټولو زیات مرستې کړي دي. په دې دلیل د جاپان لپاره افغانستان ډېر ارزښت لري، او څه تحولات چې په افغانستان کې رامنځته شول طبیعي ده چې هغوی به هم باید مصروف دي چې بالاخره د دې تغییراتو نتیجه به څه وي په افغانستان کې، او اثرات به په نړۍ څه وي. تاسو وینئ چې اوس هم لکه نور ملکونه چې د افغانستان د اوسني وضعیت سره تشویش څرګندوي، او جاپان هم داسې په تشویش کې دی چې افغانستان خدای مکړه د داسې ناورین سره مخامخ نه شي چې زموږ د شلو کالو هغه ستړیاوې چې د افغانستان سره دنیاوالو رو اخیستې وې هغه ستړیاوې بالاخره هغه ځای ته یونیسي چې د افغانستان خلک نور هم د نورو ستونزو سره مخامخ شي. نو دوی د افغانستان سره تعامل لکه نور هیوادونه د یو ملت په توګه ژوندی ساتي. تاسو وینئ چې په دوحه کې ځینې خارجي هیوادونه د طالبانو د مقاماتو لیدنې کتنې کوي، جاپان هم داسې خپلې لیدنې کتنې کوي، او هغه شرایط او هغه سپارښتنه چې دنیاوال د افغانستان د شګون لپاره کوي هغه سپارښتنه جاپان هم د طالبانو مقامات رسولې ده. جاپان په دغه شل کاله موده کې چې تیر شوی دی کې شک نشته چې د افغانستان د جمهوریت دورو سره په میلیاردونو ډالره کومک کړی دی، او دا په مختلفو سکتورونو کې، او هغه اساسي مقصد دا و چې د دوی په خارجي سیاست کې بيخي برالای ویلی چې زمونږ دا ټولې حادثې دي لپاره دي چې د افغانستان هیواد مجموع کې بیا د تروریزم په ځال بدل نشي. اوس بیرته شل کاله وروسته داسې یو حالت راغلی په افغانستان کې چې هیڅوک هغه حاکمیت په رسمیت نه پیژني. اوس جاپان په دې اړه اندېښنه نه لري؟ یعنی طبیعي خبره ده، مخکې ما د دوی د تشویش خبره یاد کړه چې تشویش موجود دی چې خدای مکړه افغانستان بیرته هغه نقطې ته ولاړ شي چې شل کاله آخوا ده دنیاوالو اقدام وکړي، او د افغانستان لپاره یو نوی سفر آغاز کړي چې بالاخره موږ د شل کاله سرونی نن لرو. اما اوس د ډیرو ستونزو سره مخامخ دي افغانستان، او ډیر لاسرون مې متاسفانه متضرر شوي دي. نو جاپان لکه نور هیوادونه تشویش کافي لري، او د دې په انتظار دي چې هغه سپارښتنې چې دنیاوال کوي او هغه افغانانو چې خپل غوښتنې د مطبوعاتو له لارې او په افغانستان کې خپل منځو کې یادوي هغه ته به د طالبانو مشران متوجه شي تر څو موږ دغه سفر چې شل کاله آخوا دومره پیل کړی و د دې سفر ادامه وي په افغانستان کې، او هیوادونه په شمول د جاپان خپلو مرستو ادامه ورکړي. تاسو څو ورځې مخکې واورېدل چې جاپان د دوهم ځل لپاره خپلې مرستې بشري اعلان کړلې، $50 میلیون یو ځل اعلان کړلې بشري مرستې، $100 میلیون یو ځل بیا اعلان کړلې. نو دا د جاپان د خلکو او د هغوی د ښه نیت ښکارندوی کوي چې د افغانستان لپاره لري، او غواړي چې افغانستان بیرته هغه حالت ته ولاړ نشي چې هم افغانان افغانستان لپاره په ګټه نه وي، او هم د دنیاوالو په ګټه نه وي او متضرر اوسي دنیاوال. هلته د جاپان ولس څه وایي؟ مثلا مطبوعاتو کې څه تبصیري کیږي چې دا جاپان دومره کومکونه او زیار او زحمت د افغانستان لپاره وباسي، او ستاسو په وینا چې دویم تمویل کوونکی او د افغانستان د بیارغونې لپاره، او اوس هیڅ شی ونه شلو؟ یعنی څه وایي دا خلک تبصره کوي؟ طبیعي خبره ده، دا د افغانانو لپاره او د دنیا لپاره یو شاک چې پس له شلو کلو زحمتونو موږ یو داسې حادثه ولیدل چې هیڅ چا د دې توقع نه درلودل. دنیاوال هم تر اوسه پورې تاسو وینئ په امریکا کې آیتونه ټاکل شوي دي چې د دې فاجعې د رامنځ کولو دلایل راڅرګند کړي چې څه باعث دي. نو جاپان هم داسې خلک عام ولس دا پوښتنې لري چې څنګه داسې زحمتونه چې د شلو کالو په نتیجه کې څه افغانستان ترلاسه کړي وه هغه هم داسې حالت سره مخامخ شول. نو سوالونه ستا چې حالات افغانستان اوس د ټولې دنیا د تشویش په اساس ګرځېدلې دي، او امیدونه هم دا دي دنیاوال غواړي په افغانستان کې یو داسې نظام وویني چې هغه نظام هم د افغانانو د قبول وړ وي، هم د دوی لپاره د قبول وړ وي. هلته دغه د افغانانو وضعیت باره کې که لږ معلومات شریک کړئ چې څنګه دی، درسونه یې څنګه دي، محصلینو څه چلند دی، مثلا څه شی تغییر راغلی یا نه دی؟
بالکل جاپان د ټولو نورو مرستو چې تاسو مخکې یادونه وکړئ شاوخوا 1 میلیارد مرستې کړي. په دې کې د افغانستان د ځوانانو د خوندو وروڼو روزنه هم یو لویه ونډه پکې وه چې شاوخوا 600 سکالرشپونه د دکتورا په سطح باندې ماسټري او د نورو بخشونو په بخش په سکتورونو کې افغانستان ځوانانو دلته زده کړې کړي او اوس هم ځینې ځوانان بوختي په درسونو باندې. نو د جاپان اوس هم کوښښونه دا دي چې د تحصیل زمینه په جاپان کې دوامداره وساتل شي، چون دا هغه منبع ده چې بالاخره په افغانستان کې د ترقی باعث وګرځي. نو د افغانستان د ځوانانو روزنه ادامه لري، اما د ځینو ستونزو له کبله چې پس له تحول نه د سفارت چارې په کابل کې د جاپان ودرول شولې او د جنو ویزو په باب چې په شخص باندې رامنځته وي هغه تر اوسه پورې رامنځته وي نه دي. خو موږ په کوشش په دې تلاش کې یو چې د افغانستان د ځوانانو لپاره چې هغه سکالرشپونه ورته منظور شوي ژر تر ژره د ویزو کار خلاص شي او راسي خپل درسونه ادامه ورته ورکړي. ابدالي صاحب، تاسو د سفارت په ادرس باندې غړیږئ، یو پوښتنه ده چې تاسو د چا نه هدایت اخلي د خپل کارونو لپاره؟ متاسفانه لکه تاسو چونی موږ د یو تعلیق په حالت کې سفارت خو طبیعي ده چې د افغانستان د حکومت په اساس باندې خپل دین کې مختبه وي، اما هغه تحول چې رامنځته دی یو داسې حالت دی چې موږ متاسفانه هغه سي حکومت نه لرو چې دلته په جاپان کې په رسمیت وپېژنل شي. یعنی اوس لپاره که څه هم حکومت به کوشش وکړي چې د ځینو نمایندګۍ سره اړیکې وساتي او هغوی دې ته وادار کړي چې اړیکې وساتي، اما نتیجه نشته په اوسني شرایطو کې. د افغانستان د حکومت لپاره سفارتونه او داخلي ادارات بیل ځای لري. د سفارتو مسؤلیت او د هغوی د فعالیت یو اساسي شرط د اوسني کوربه هیواد پیژندل دي په رسمیت، تر څو چې دا رسمیت پیژندل نه وشي هر سفارت که دا هڅه وکړي چې د افغانستان د اوسني حکومت په نمایندګۍ موضوع رابرسیري کې دا په دې معنی چې د دې اوسني کوربه هیواد سره په ټکر کې ورته کیږي.